شما میشا وغښا زدی وغولا فلم باریوان لما سره د لوبه وکړه لوبه دی وکړه زینی خبرشته چې تنه په هیګه مامیشا غلیشا ما ته مامیش موایا پس چې په هیګه ما هغه بس نه کوي دا چې تاسو ما خبرته وګنه نسی سما ده او می ولا مامیشا څه خبره ده شاته ودرېګا کارملرا دلته څه خبره ده اسکرا له تاسو سره کار نه لرم زه له دې منافقه ښځې سره کار لرم له ما سره جنجال کول پرېږده مامیشا د ماشوم په بایسکل کې بم دی چاودنه کوي ماشومان وژل کېږي یاالله ته خیر کې خیر دی یو څه وکړه مامیشا بام دی د کور نه ووزی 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 ماشومان ځان سره واخلئ زر کوئ نه بام دی ووزی خانه وتښتئ باری وای ترو دی ګرانی خیرت دی دلته څه خبره ده ملګری یې باسکل کې بام دی زرکفه دا باید باندې وباسو زرکفه ته څه وایې ملګریا د لاندې نه ونیسه زرکفه حاله ملګریا زرکفه ملګریا سکاوی شاته وګرځای لره شای هغه وسله راکا لیلا نه ادھر کاو لیلا هغه وسله راکا بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق و من شر غاسق اذا وقب و من شر النفاثات في العقد و من شر حاسد اذا حسد وصله راکا زرکا و لیلا Thank you.
تا پیدا کول څومره اسانه دي باران قماندانه چیرته چې لیلاوي ته هم هلته یې یوازې مرګ مې له زیلانه بیلولی شي افسوس اوس مهال ته یوازې کولی شي چې هغه له لرې نه وویني ته یو مجرم یې دې دم په سزا محکوم شوی ګوره که ته ما وژنې نو صبر مه کوه بل ځل هغه ځای ته نه ځم چې ته پوه شې که داود قماندان ستا وژل غوښتل نو وخته به یې وژلی وې باران قماندانه داود قماندان هغه ځای ته نه بلکې غواړي چې بیرته کمپ ته وګرځي دا څه ټوکې دي زه له چا سره ټوکې موکې نه کوم ته پوه شوې بارانه ته باید بیرته کمپ ته وګرځي خو لومړی له تا سره دې کمپ اوسنی قماندان غواړي چې وګوري ګوډو ماتا پتا ما اوسا باران قماندانه هلته څه خبره ده کور خو خپل ځای کې دی دا بې شرفه باریوان څه کوي دې بې شرفې خو به همتا په بنګي کې چا دنه ورکړې ده دې ښځې له موږ سره خیانت وکړه مخکې شه خاینې ښځې کارونه شو اكيد قمندانه د څه وایې څه ونه شو د انسان غوندې خبرې وکړه څه مې چې ولیدل هغه درته وایمه چاودنه سم ځای کې نه ده شوې په دې چاودنه کې د کور یو کس نه دی وژل شوی یو چرګ هم نه دی مړ شوی باریوان له موږ سره خیانت وکړه ته څه وایې دا څنګه کېدلی شي دا د یو شو سارتیریا هغې بې شرفې له موږ سره خیانت وکړه موږ یې وغولولو د دې کار حساب ورکوي خبره له خبرې تیره ده قماندانه موږ په کور برید کوو هر څوک مو چې ولیدل ولوی د کم عقلانه غوندې خبرې مه کوه هر څوک مو چې وویشتل هغه د سازمان پر ضد یو ثبوت دی د پوښتنې لاندې راځو څوک باید پوه نه شي چې دا کار موږ کړی دا چې باریوان له موږ سره خیانت کړی هغه بې شرف پیدا کوه ویې وژنه روژده ته ښه یې په ما یې فشار راوړ زه یې مجبوره کړم خو ما نشو کولی دا ماشومان مې نشو وژلی خبر مې درکوه خو هغه عسکر له تا سره څه ستونزه لري ایشې ما میش زما کوژدان و مېرمنې موږ یو بل سره واده کوه اړیکې مو خرابې شوې داسې مه وایه سمدلاسه مه ناهیلې کېږه کېدای شي ستاسې اړیکې ښې شي انشاءالله خیر دې دلته مه پاتې کېږئ ښاغلی خلیصي صاحب تاسې له دې ځای نه بوځئ هغوی دا ځل بریالي نه شول خو بل ځل بیا برید کوي زر کوئ ماشومانو سمدلاسه ځو زه ستا دانې کې هېڅکله نه یې راومایه شي خدای دې له تا نه راضي شي خدای دې ستاسې مل شي مېرمنې مه ډارېږه لورې خدای دې له تاسو نه هم راضي شي له موږ ټولو نه زر کوئ ماشومانو لاړه شه خورې زر کوئ زر له دې ځایه لاړه شه بیړه وکئ هله زر کوئ زر کوئ دا ځلې ونیسه ملګریا مامیشا دا ته څه کوې مامیشا تا له ترهګرو سره لاس یو کړی دی مېرمنې دا کور دې په بم والوځوه زه تا نیسم بلوک ته دې بیایم او بندې کوم دې مامیشا زه باید زندان ته لاړه شم که نه نو هغوی زما راپور ورکوي زه تبا کېږم خیر دی مامیشا دا چې زه ستا له امله تبا شوم ته هم باید تبا شي باریفان حسن او وروره خیر دی له ما سره مرسته وکړه لورې ته څه کوې ملګریه موږ د باریوان ژغورلو ته رانغلو موږ دلته راغلو چې د هغو ګیدړانو پلان له منځه ویسو ته اوس څه کوې ها دا رسۍ څه کوې ته لیونی شوی ملګریا نه زه لیونی شوی نه یم ملګریا برعکس اوس مې عقل سرته راغی ملګریا مونږ عسکر یو لکه چې هېر دې کړل ملګریا دا هغه ترهګره ده چې مونږ د جرم پر مهال نیولې ده خپله سزا باید وګوري دا بله لاره نه لري داسې مه کوه مامېشه ما خوښه کړه چې لاړه شمه لورې مخکې شه حسن وروره
زه خوش کیږه ما ممیشه خیر دی ماما تبا کوا بین سفیر سره مکوا بین سفیر تکوی باری وان تو باید خپل سزا وګوري حسن وروره زری در تکوما که زندان ته لاړه نشم هغوی زما راپور ورکوي ټول ژوند مې زندان کې تیریږي ممیشه ته وایه چې ما پرېږدي ما ته وګوره ملګریه دا جلۍ خوشی که چې خپل کار پسې لاړه شي د دې ژوند مه تباه کوه دې زما ژوند تباه که د فاطمې زویه کله مې چې د واده خبرې کولې راته یې ونه ویل زه یوه لور لرم زه یې وغولولم څنګه چې ته فکر کوې هغسې نه ده ممیشه ته خبرې مه کوه خبرې مه کوه ته خپله سزا وینې په زندان کې به خوسا شې پیکه شوې ده ته یې وبخه ملګریه خوښ یې که چې لاړه شي ته له ما سره یې او که له ترهګرو سره یې ها توبه توبه خیر دی زارۍ درته کوم ممیشه د دې بیچاره ماشومې ګناه څه ده خوشي مې که چې د خپلو خپلوانو کره بوزمه خبرې مه کوه مخکې شه صبر وکړه دا ته څه کوې ها زموږ په دین کې اسیر ځورول نشته پوه شوې دا مجرمه ده مخکې شه پاڅېږه خورې پاڅېږه دا چې ته د دې دروغجنې پلوي کوې نو افسوس دې پتا وي ملګریه دا ته څه وایې ملګریه فکر د کار کوي دا د حل لاره نه ده ها ممیشه زه دې ولې دلته راوستم وګوره د دې لپاره مې دلته راوستې چې دا ځمکه ښه وګورې دا ځمکه د چا ده ستا دا ځمکه تا ته چا اخیستې ده ما د دې لپاره چې ته زما مېرمنه یې دا ټوله ځمکه مې ستا په نوم کړه ساماده تا څه وکړل له ما نه پټ کارونه کوې او له کور نه تښتې بې عقلې ښځې اوس موږ دواړه یو ځای ځو تر څو د ځمکې او جایداد قباله په خپل نوم کړم پاڅېږه وروسته بیا لاړه شه هر چېرته چې ځې تر دوزخه درته لاره خلاصه ده اوس کور ته ځو قباله راواخله موږ دواړه یو ځای ولسوالۍ ته ځو زر کوه مخکې شه زه اوس څه وکړم خدایه مخکې شه که دا پوه شې چې ځمکه مې باریون ته ورکړې نو ما وژنې مخکې شه رسۍ مه کش کوه نه وینې چې دا خوږېږي ودرېږه ممیشه د خدای لپاره ودرېږه اوس لم ولوېده ودرېږه ودرېږه ملګریه صبر وکړه دومره زیاته یې مه کوه ها دمه کوو تر څو د هغوی سړیا کمه شي خاینان باید حتما خپله سزا وویني ته خپل عقل له لاسه ورکړی مه ژړل لورې مخکې شه راځه لورې ته ښه یې وځلم لورې زه ډېره ستړې شوې یم زه ډېره تږې شوې یم بریوان ترورې حسن وروره لورې زما ګرانې وڅکه لورې په ممیش څه شوي دي حسنه وروره ولې موږ سره داسې چلند کوي ستا له امله یې اعصاب خرابه شول زما خبرې ته غوږ نه نیسي زما ژوند تباه کوي د خدای لپاره ما سره مرسته وکړه ما وژغوره حسن وروره خیر دی دا جلۍ خپلو خپلوانو ته سپارمه زه بېرته زندان ته ځم جلۍ چېرته خپلوانو ته سپارې ساوتلو کلي کې مې خپلوان دي هلته یې بیایم ته هم همهلته پاتې شه زه سردار قمندان ته خبر ورکوم ته به واخلي زندان ته به دې بوځي سمه ده سمه ده خدای دې له تانه راضي شي حسن وروره بس دی نور نو پاسېږه هله اوزلم حسن وروره لور مې لیلا خور غایبه شوه خدای دې تاسو ته صبر درکړي زه نور دانه شم زغملی جلیله شاهین پیدا کا او ذریعه ماته راواله د دې کار لپاره زه باید سندرا پیدا کړم
مواد ریگا جلیلا زانتا پام کوا تازه هم زانتا پام کوا قماندان سه دا چاو واجه؟ چا؟ چرده ساندرا په هدیره که ما امرو که قماندان سیب دباران مسئله سنگه شوا حل شوا قماندان سیب ستون سنشته باران سما خبره اومنه لا ساپلار دم او دیر خمالگره و ساندرا دا کردانو پا مسئله کلم مکسر دیرم راستا وکلا موگ دا آقا خیز کلم نهیره و زغوانم پوشم دا کار چا کرده خانو آورا چه تی پیشندلی شکنا دا وزگی دارا ایدریس می همو باشه لدفتر نمو مره واخلی ساوار هم نک دیده ای گی دارا دلگی مشر جلیل خپل سزاوینی اندیخنامه که و ساندرا دوام زماسن که دخپل پلار تر زایدک که خکارا ده چلا ده بیخی نوروز دخپل ایواد تا نزه هیت کلم نه تر چومی دی خپل پلار غج نوی اخیسته ای نیر خواه یو نوی عملیات باید تر سرشی دخو پویگی چی پسی مکی سازمان دا مخدراتو کو کارم کبی لده کارنم دیر پیسی لاست رازی یو کس دا پیسی اغلا کبی یعنی هم دا سازمان آواز زموگ نوم بدوی آقا پیسی باید زر سازمان تا وسپارل شی زکر چی پاگو پیسو بند سازمان نوری وصلی اخلی او پاگو پیسو بند سازمان خپل فعالیت کبی دا غلط سوک دی قماندان صاحب اگیر دا سازمان پیسی اغلا کبی تا تا پا دیارا نور معلومات در کول کیگی دا کار ساده ای پس ترگو قماندان صاحب معامله دی خرابه کرده دلگه میشنه دلگه میشنه سواب رکا وای بحران ایگی داره ما همستا پاڑا فکر کهو سخبره دا دیر واقع اگده نراوه تا کارونه دیر دی دلگه میشنه تو خوب پوهیگی یعنی تا خواه خوشحاله ای خو خوشحاله ای ما خپل پلار می پیدا کرد دیر خوشحاله ای ما داسته چه دنو زما اسکر شاهین هم راکه چه زهم خوشحاله شم کننستا حقا خوشحالی ختمیگی دیر خوشحاله ای ما سمده دلگه میشنه یهو بلبستر اوینو مگ باید خبریو کو مخامخ معامله همالتا ختمه او زایده را بخیا مو به هیچ کلی او بلتهونو رسیبو ما میشا دیدی دوم را وقت جلاوالی پایلی با هم داشی ها از مومنز که بطل وطن را من سکیگی ما تا تاسه مرا گورا ستا زده او سمز ما زده درده وی او سمز هیله لرم چه تب از ما ناوی شی او سمز لتاسه را مینه لرم ما تا تاسه مرا گورا دا مینه باید ختمه شی ختمه شی کلو چی ما تا ویل منده که نو سم دلاسه بشات منده که سمه دا که سمه دا پریوان ترده تا سنگه دست شاتا شاتا گوری ملگریه لکه چه حسا کویز ما شاتا کم کار وکی ملگریه در توائیم غلیشا بس دای اقل دی پا کار وچوا بی شرفی زده می وای چه وی ولا ملگریه سبرو که گیروی ملگریه دست سار تیا دا سامتا ملگریه مهد ریگا متخت باری بان ملگریه تا پس ملاکیم منده نشوه حالای تا ما تا پخارا کهوی ملگریه گوره ملگریه تا دیر جاتای کهوی تلی ونه شوه ملگریه پخده بنده شوه خوشی میکا مخکشا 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 راغلا مگیر قماندانا پتا ما شبه حراما د دجلی پیژند پاڼه او قباله راخلو بیا ځو سمه ده مخکې شه زرکه راوباسه قباله زر راوباسه داسې مړې مړې مرا ګوره قباله راوباسه زر کوه خدایه مرسته وکړه زه اوس څه وکړم څنګه ورته ووایم چې هغه به د پاریوان په نوم کړي پیژند پاڼه او قباله زر راواخله هله زر کوه پاڅېږه هله زر کوه هغه ځمکه اوس زما نه ده اګیره زه پوه نه شوم ما هغه ځمکه د بل چا په نوم کړې ته څه وایې بې شرفې د چا په نوم دې کړې
زما ځمکه د چا ته خرڅه کړې؟ پلورلې مې نه ده، د باریوان په نوم مې کړې، ټوله ځمکه مې د هغې په نوم کړې. آګیره ولې ته څنګه داسې کار کولی شې؟ تا د چا ځمکه چاته ورکړې ده؟ ته لیونې شوې؟ ډېره دې وځورولم، له تا سره مې ضد وکړ. هغه په تا حق لري، هغه دې هم وځوروله. هغه ستا د لور مور نه ده، بله ورځ وژل کېږي، هغه دې له جایداده بې برخې کېږي. په دې مانا چې تا ځمکه باریوان ته ورکړې، زه تا وژنم بې شرفې. څنګه ودرېږه؟ ودرېږه، څه خبره ده بې شرفانو؟ تاسې په کوم جرت دلته راغلی؟ ما خو ته بندي کړی وې، ته څنګه خوشې شوې؟ ها غلی شه ګوډه، له دې نه وروسته موږ پوښتنه کوو، ته به ځواب راکوې. ټول ځایونه ښه ولټوئ. دا تاسې څه کوئ دلته؟ څه شی لټوئ؟ ستا په ناولې مخ چې کوم ډار دی، د هغه لامل لټوي. د اګیر په کور کې قومندان صاحب لټوي. قومندان صاحب پیدا مې کړی. وګوره بې شرفه، دا یې لټولې چې د سازمان پیسې دې غلا کړي. ما د سازمان پیسې نه دي غلا کړي، ما بیرته خپل ځای ته وړلې. پیسې پیدا شوې قومندان صاحب. د ټلیفون غږ چې کاساندرا، ستا د ګناه سزا معلومه ده ګیره. ساړوندې کومې ځمکې چې دی، هغه ټولې د سازمان دی او کس په نوم کا ګیره. امر دی. زه یې نشم کولی، ځمکه د باریوان په نوم ده. خو وخت راکوي، زه باریوان نیسم، سر ته یې وسله نیسم او ځمکه ترې اخلم. اپلټې مه وایه ګیره، باریوان په خیمانه ده، دولت هغه د څړلې لاندې نیولې ده. په داسې یو حالت کې دولت د هغې جلې ځمکه او جایداد هم څېړي. پولیس والې کې ستونزه پیدا کېږي. د قبالې نوم مه بدلوه، د قبالې نوم بدلولو نه تېر شی، ځمکه وساته، یا دا چې وژل کېږي. دا کار یو اسانه لار لري قومندان صاحب. باریوان زما د لور مور ده، له باریوان سره واده کوم، نکاح ورسره کوم. ځمکه او جایداد زما د کنټرول لاندې راځي، یعنی ستاسې کنټرول لاندې راځي قومندان صاحب. دا کار د باریوان لپاره د مرګ په معنا دی. سمه ده ګیره، دا سم کېدای شي. ته دوه ورځې وخت لرې، هر څه چې کوې وکړه. باریوان پیدا کړه او نکاح ورسره وکړه، که نه نو ستا د دې کار په بدل کې به ستا خوله کې نایلون کېښودل شي. خبر اوسه. باریوان باید دې کلي ته رانه شي، هغه خوشي کېږي. که راشي تباه کېږي، که زندان ته لاړه شم هغوی ما نه پرېږدي چې ورسره وګورم. مختاره، زه باید ډېر زر بلوک سره اړیکه ونیسم. زر کوه، آرام اوسه خورې، زه در سره مرسته کوم. آرام اوسه. د کار اپنار امنیتی بلوک دی مهربانی. مامیشا، زه باید له مامیش سره خبرې وکړم. مامیش د باندې دی، زه یې ملګری یم. که څه ویل لرې ماته یې ووایې، کله چې راغی زه یې ورته وایم. سمه ده وروره، هغه ته ووایه چې له باریوان نه ساتنه وکړي، که نه باریوان یې له لاسه ځي، هغوی باریوان دلته په اور کې غورځوي. سمه ده، زه ورته وایم، تاسې اندېښنه مه کوئ. تاسې هیڅ اندېښنه مه کوئ. هغوی مونږه ګیروي باریوان ترورې. منډه کوه وزله، منډه کوه، منډه کوه لورې. مه تخته، مه تخته باریوان. موږ به وښو کې څه نه لټوو. ها ته یې مه لټوه، ته یو ځل دې خواته وګوره. زه ټول ځای لټوم. زلوری رازا رازا، باریوان، باریوان به تخته چیرته ای؟ زلوری غږ له کوم ځای نه راغی؟ له هغه ځای نه راغی. باریوان خوري. حسن وروره، همدلته پاتې شه تر څو چې موږ نه یو تللي، تاسې مه راوځئ. سمه ده وروره.
دل دسوک نشه ملگریه یو ظلمات الار راک ملگریه ملگریه در توایم چی توک نشه تا ماما باور نلری دستی مکو شرم دی زپتا باور نلرم ملگریه باور نلرم باستی هم دوم رو ما تو گره ملگریه استازی اتای دیر شو ها اغی رسی سنگا پریکڑه ها زد سپوهیگم لحاقی پختن وکا دیده لپارا چه باری وانا سی پریکڑه تاخپل چاڑه وار کڑیو ها گوره ملگریه اتاتا وایم ده دیکار پایل بخنه بی چاڑه ده چرت ده روخیه بلوک که ده پالماری کمی ده دروغ جانا باری وانتا دیوار کڑی ده ترسو آغا رسی پریکڑی باس را ده خیانت وکا ملگریه گوره ملگریه لکو خیارو سا بسا ده دیوال پایل بخنه بی سباو که ها سباو که بیش رفا پسر چوک دا سوار نکوی دا سوار کوی بشرفا تا هم دلتا پاتیشا سما دلوری سما دا باری من ترو ری اوهایا اوهای لوری زه دلتا ډېره وېرېږم باري وان ترورې مور مې هڅه کوي چې ما د خپل ځان نه لرې کړي نه نه اوسلام موږ له تا سره ډېره مینه لرو لورې ګوره دا خبرې بیا وروسته کوو سمه ده یو ځل له دې ځای نه لاړ شو خوشی خای خوشی خای مامیشا تاسه دوانا سکاو های ها زواب را خای دا تاسه بسالی های پلار دی واشه معاملہ دی خراب کړه بدلا به هر عمر وینه ما پلار واشه دلگای مشرا دومره پاسانه نشیش گوری دلائی پا درد لی دلو با ووشل شی اسکر ماما گن تللی دی باری وانت رو ری اوه تللی دی لو ری آقا مامیش ماما نو آقا یو بد انسانو خوشول چلا آقا نوش گورل شو دوالی شاری باری وانت رو ری Kime kin ettin de gidin adları
يا كان كم راخ اتن يولاري مهنت ليتيرديم gülleri vardım gittin bir soysuza yoldurdun vardın gittin bir soysuza yoldurdun mihnet ile yetirdim gülleri varıp gittin bir soysuza yoldurdun varıp gittin bir soysuza yoldurdun Sevseydin arar bulurdun Zülfünün teline yar yar bağlar dururdun Madem ayrılmaktı senin muradın Niye beni ataşlara yandırdın Niye beni ataşına yandırdın? Madem ayrılmaktı senin muradın, niye beni ataşlara yandırdın? Niye beni ataşına yandırdın? Bakın halıma Dağlar dayanmıyor ah zarıma Elim varmaz oldu oldu kisbikârıma Çünkü gül yüzümü elden aldırdım Çünkü gül yüzümü elden aldırdım Hasan'a pıtatışı biliriz Maraya Mamesha Sokşi tıkhtı deliva payda amokra Ve ulu rüşta kumandani Vali vali kamakla باریوان په خوانې سر تیرې ده نامتو ده که اصابې خراب شل موږ ټول ختموي کنډو ته دننه کېږې د کنډو په پای کې ورته په تمه کېږو په دې معنا چې باریوان یوه لور هم درلوده درلودای کز مزله چا په چاړه سوری کړی وای دومره نه دردېدم قومندان صاحب د ملګري مې هم هغې سره په تېښته کې مرسته وکړه دا وایي چې په تښتېدلو کې مې ورسره مرسته نه ده کړې ته په خپل ملګري باور نه کوې اوس زه په هېچا باور نشم کولی قومندان صاحب سمه ده مامېشه که حسن دا کار کړی وي سزا یې خامخا ورکوو جنګ او غلمغل نه غواړم پوه شوې امرم په ځای کې قومندان صاحب زر کوی زر کوی اوس لاړ شئ خپل لاس او مخ ومینځئ لږ ارام وکئ امرم په ځای کې قومندان صاحب حسنه ته پاتې شه ا
ووایا حسنا اوس نو ما ته ټول لختیا ووایا د هغه ملګري خبرې مې لختیا ده قومندان صاحب په تېښته کې ما ورسره مرسته وکړه یعنې مامیش ملامت نه دی قومندان صاحب مامیش پرته د هغې د خبرو اورېدل نه د هغې د وژلو هڅه یې وکړه بریوان خور په خاطر ګروه خو خپلې ټولنې ته د هغې بېرته راوستل زما هغه دنده ده چې له تاسو مې اخیستې ده د تعلیم موږ ته تاسو ښودلی دی زما زړه هم په هغې وسوځېده زه پوهېږم چې هغه جلۍ چېرته تللې ده مخکې له دې چې بریوان ته کوم زیان ورسېږي لاړ به شو هغه به زندان ته وسپارو قومندان صاحب لږ په کراره دا ځای درته د حیواناتو غوجله ښکاره شوه هو د حیواناتو غوجله راته ښکاره شوه ملګریه څه خبره ده دا د حیواناتو غوجله ده او تاسو هم حیوانات یئ آرامه اوسه ملګریه دوه ورځې نه کېږي چې راغلی ته اوس ما ته نېغېږي ها خوشکه ته کار مه لره افسره کنه زړه دې بدوم مامېشه افسره کور سره کار ونه لرو نو ښه به وي کندو ته دننه کېږه قومندانې روژده قومندانې هغه دره روانه ده هغه څه شوه تا خو ویل چېره روانه ده دلته خو نشته هغه پخوانی ترهګرې ته ورغلی وو تا چې کومه کنډه ویسته وه هغې کې خپله ولوېدې غلی شه زه به د دې بدله خامخا درنه اخلم دا راته پاریوان اوبدلي ول دواړه یو ځای یوه کورنۍ جوړوو واده کوو په عارفانه که نصیب کې مې وویل خدای به موږ ته ماشومان راکړي مامیشه ملګریه مامیشه داسې مه کوه ځان دې مه ځوراوه مامیشه داسې مه کوه ما سره کار به لرم ملګریه څه خبره ده د مینې له درد سره مخ شوې له کوژدنې سره دې زموږ پېژندګلوي ونه کړه ولاړه بشرفا رزيلا صبرك ودريغا ماميشا داسي مكوا اراموسا
ده حالا خاصی نام خفه دای پمای بریدو که قماندان صاحب دوی طول اولید باته گا افسارا دا پانسیون تا بوزا امرم پرزه که گی زر کمو میشه مخ کشا خوشه که خوشه بکه ما تا لاس من راوڑان دی کفه زنور لو تاسوار خبری نکفم تاسو خود ملگری من ندی پکار لرشه ملگریا سلام علیکم پدی حالک دیر سخت حالتون را اقبل باریوان شفا دیمی مامیشا مامیشا دی باریوان پارا پختنا مکاوا تاورسی دی باریوان جوری دادای وش غورل شد تو ولی جاری باریوان جوری کما خبران نشتا لوری زمین مور پسی دیر خبا شوی اما اختیارا دوائی چیز ما اصلی مور زوگ ده دروری رازا تخیه مامیشا زمرایا تا پا ما بریدو که یعنی سا تا فکر که وچه زبا هم دست در تا گورم که دی باری وان نوم دی واخسته بیاد روان دی برید کوم زما پا نظر تا باید لارشه پا خپل قماندان او دا فاطمه پزوی بریدو که هاگوی زی چی باریوان زندان تا اسپاری هاگوی اس دو بلوک نو زی و دلی دل ما میشه؟ دا چه باریوان چرت دا پا دی سوک بوهیگی؟ باریوان سغلو کلی که خپل و خپلوانو کرده ما میشه کلا چه حسان سردار تا حال ویلی ما واوری دل خبر داسه دا ستا ملگری دو خولانده و بخوشی کوی ما ودریگا ده خواته نشته رجده قماندانه سوگ نشته قماندانه حال تا سوگ نشته رجده قماندانه حال تا سوگ نوال ناقه تختی دل کوتاره چیرتاره کشوا زما قماندان او نگدی ملگری به زوغ و نفلم زما نگدی ملگره لباری وانسرم رسته کفی داسې کار څوک کوي زه دې تبا کړم باریوان خو زه هم تا تبا کوم رشده خاینې ځواب راکړه بې شرفې ته څوک یې لیوانیا دې پسې مه ګرځه چې زه څوک یم تا دی باریوان زای خیم سخوت لو کلی تا شا اغا حال تا دا دا غاگ تو مامیش از کاری کانا ها تا دا کم غرلی وی چی دا کشتنی پارا تی خبری کاوی تا تا ایسا گیداری دا خپل کار وکا چه تا غوختل ستا پا خواکا ده طلاقه خستولاری زا
تا غوښتل چې له مانا جلا شي. دا واخله، لاسلیک پرې وکړه. د جلا کېدو لپاره مې ډېرې دعوې وکړې. په ژوند کې مې لویه غوښتنه همدا وه، باور وکړه. ښه خبره ده، په دې لاسلیک وکړه چې خلاص شي. زه اوس له جلا کېدو نه تېره شم ښاغلیه. لږ ژونده دې په تنګه شوی. زه احمقه نه یم. ته غواړې باریوان سره واده وکړي، که زه دا لاسلیک کړم په دې معنا چې د باریوان د وژلو فرمان مې لاسلیک کړه. خبره مه اوږده وه، زر یې لاسلیک کړه. زما اعصاب ډېر مه خرابوه. زر کوه لورې ته کړه شه. زه ډېره ستړې شوې یم ترورې. خیر دی لورې. دادی را ورسېدو، لږ لاره پاتې ده، لږ نور هم وزغمه. زر کوه لورې ته کړه شه. ودرېږه. چېرته دی د زندان کوترې؟ بم د خلوصي کور نه د باندې چاودنه وکړه. حساب یې څنګه ورکوي؟ زر کوه هغه جلۍ ترې واخلئ. خوشې کړه، خوشې کړه لور مې، خوشې کړه، خوشې کړه، خوشې کړه لور مې، پرېږدئ لور مې، خوشې کړئ. پری وترورې، مهربانۍ مهربانۍ. ته خو پخوا زموږ یوه ډېره نامتو سرتېرې وې. زندان لکه چې ستا عقل درنه اخیستی دی. ته بېخي لیونۍ شوې. که یوه ګولۍ هم پکې وي، تا خو به پرې وولمه روژده. هغه وسله وغورځوه، که زه وژل کېږم نو ته هم وژل کېږې. نو نو ته فکر وکړه. روژه قومندانې، کلي ته عسکران راغلل، یو موټر ورسره دی. سردار قومندان راغلی چې ما زندان ته بوزي. بیا زندان نه خوشې کېږم، لور مې اخلم او له دې ځای نه ځمه. زه له تا سره هېڅ کار نه لرم. که یو ډز هم وشي، ته له دې ځای نه شي وتلی روژده. ته خو په دې خبره پوهېږې که نه روژده؟ ها صبر وکړئ. باریوان ترورې، پرته له ډزې هغه نیسو. خوشې مې کړه، خوشې مې کړه، خوشې مې کړه. د باریوان د ترور کور د دې کوڅې په پای کې دی. ژوندی اوسې کاکا. ته هم ژوندی اوسې. په مخه مو ښه شه. سردار قومندانه، سردار قومندانه. خوشې مې کړې، خوشې مې کړې، خوشې مې کړې. ودرېږه بې شرفې، ودرېږه، ودرېږه. پری وان ترورې، مخکې شه، هله زر کوه. خوشې مې کړې، خوشې مې کړې. خبره مو اوږده وه، زر یې لاسلیک کړه. ګوره که نه نو بیا مانه ګیله ونه کړې. نه ګیره، زه هغې سره داسې ظلم نه شم کولی. ښه داسې ده، تا تر اوسه ظلم نه دی لیدلی. مه را نږدې کېږه. ودرېږه، دلته راشه. چېرته تښتې، چېرته تښتې بې شرفې؟ وژل کېږي، درته مې وویل مه را نږدې کېږه. چېرته تښتې؟ ها مه را نږدې کېږه. بې شرفې، دلته راشه. ستا وژل به راته ډېر خوندور وي. ها اګیر قومندان ته به زیری ورکوو.
اگیل قماندانا زی مروش دازو ابراکا بی شرفا باریوان مونی ول اگیل قماندانا نده بی شرف سزاوس ورکو بی شرفی اگیل قماندانا یا خدایا مرسته وکا تا سره هیڅ څوک مرسته نشي کولای په خانه سرتیری خدای له ما سره مرسته کوي خدای پاک ما سره مرسته کوي خوشی کوي به ایمان ضرور مې خوشی کوي پام کوا چه باری ونده تو نوائی روشتا پام کوا زما خبری دو آوری دلی واورا ده باری ون وجل زما ده جوان پایلا دا خدایا لطنه دیر زیاد شکر کهو ما پوش وکزی که باریوان لما سر واده اونی که وجل کیگی سازمانی خامخا وجنی پا ما دل اصلی کو که خو بی زای مو خوشحالا کیگا که باریوان برا هم شلتا سر نکا نکوی تا کال ملا را بی شرفی بس نکوی چی تل ما نورا کشی حسنم زتانو غوارما هم تا وزما بوزا چی کار خلاص شی او گور بی شرفی دات توایی سمچ پتا خواری لی دی سکلی دی ها غدی طول تا تا حرام شی کم اقلی خزی آقای راغلل دروازه خلاصه که حالا زرکاو زرکاو دروازه خلاصه که حالا پلیتا زه پورته لاړه شه د زندان کوتره مې درته راوستله قمندانه زه دننه شه تله دی پخوانی سرتیری سره څه کار لرې اګیر قمندانه په دې خبرو ځان مه پوهوه زر د کلي نه ووځه امر ته مې په تمه اوسه ښه ده هم داسې کوم زه لاړه شه لورې مورې لورې بازه نور بس دی زه لور دلې دې ځای بوځه حاله درکوه راځه یو خبره کوم مخکشه دلته کښېنه خبره واوره ته له ما نه څه غواړې اګیره ګوره زه درته وایم چې زه له تا سره واده کوم ته له ما سره رسمي نکاح وکړه څه ته لیونی شوی یې ته دا څه پلټې وایې د څه شي واده خیرت دی سردار قمندان مې په کار دی هغه نشته خپله ستونزه دې ما ته ووایه زما ستونزه باریوان د عسکره وروره هغه ته مې د باریوان نه خبر راوړی د باریوان نوم یې اورېدلی دی هغه جلی څه ستونزه لري ما ته یې ووایه اندېښنه مه کوه زه یې قمندان ته وایم هغوی د باریوان نکاح یو ترهګر اګیر سره کوي سر ته د ځمکو له امله له دې ځمکو نه سازمان ګټه اخلي هغوی هغه جلی تباه کوي باریوان له سردار قمندان مرسته غواړي ته اندېښنه مه کوه مېرمنې زه سمدلاسه سردار قمندان ته خبر ورکوم باریوان اوس چېرته ده سغوتلو کلي کې ده ته بیرته کلي ته لاړه شه څه ته چړتیاوي ماته وایه خدای دې له تانه راضي شي ژوندی اوسي لاړ شه یو پیاله چای راته راوړه په سترګو قمندان صاحب
تاسی دلی ونی آس خونده مرا گرزا داو گورا کش دنی دی زند جایداد پا بدل که پلور علی داتا سوای بشرفه ها قبالا در تا یادوام یو زلی داو گورا دا دادی باریوان پنم دا هم دا سه دا او گورا ستا کشدن ستا پا بدل که دا گیر ندازمکه خیسته هغه سره دو عدل پارا چم توالای نیسی کلا چل زندان خوش شوا بیا لگیر سره نکا کوی دا سه نشکه دلائی دا دا شوای دای افسوس دیوی پتا باریوان دیر افسوس دیوی پتا باریوان زمره ستا حالت خراب شون زوف دیو که روزه لک تازه و واخلا رازه رازه تازه و واخلا کماندان صاحب دیده حالت کنه دی سانه شیخ استای پانسیون تای بیایم رازه الله الله دا سیوا چل بازه جلی ده ما هم تو رو سباریوان سامانه و پیجندلی زمره استا غونده او زوان سره چوک داسه کوله شی ها؟ دا ده ناموس مساله ده زیو زلغه پایده کم پو هیگم چه سور سره وکم هاگه ده سو غطلو کلی که ده تر اختیاب بایی؟ ته چه تا گوری زمره یه؟ زاگه پایده که جزای ورکا جوانده او سر جلگه مشره زتا تباکا و مباریوان خدایا دل ما سرم راست وگا سردار قومندانه ته چیرې یې په خیر راغلې شفادی وی ګرانې مېرمنې اگر قومندانه جواب راکا خبره در روش جاسر تیری اخه زموږ د سر مصیبت قماندان او اسکران دلته دی اسکران د کلی لارې تړي قماندانه قماندان هم سیر نه کوي خبر اوسه سامه ده پوه شوم له بلې لارې نه کلي ته ننوځو له دې لارې ځو زه تا ته لاره ښیم سندرا سامه ده موږ بلې لارې ته ځو زمارا او نن پر ځای کې قماندان صاحب لاسته راوړي نو دا دنده به تا ته یو ښه فرصت وي ته باید لیلا ته ځان نږدې کړې دا اسوارار تا پروژه نه ده ختمه شوې ما ته غوږ شه ستا دنده ډېره مهمه ده ستا دنده دا ده چې ته باید اسوارار تا په زندان کې هېڅکله یوازې پرېنږدې دا چې ته باید نور څه وکړې هغه درته ویل کېږي ورینداره ته څوک یې ته زما ورینداره یې
زما د باران ورور میرمنه یې زما له ورور سره دې واده کړی په یاد راوله ورور مې باران ستا خاوند ستا هر څه داسې څنګه کیدلی شي باران حسنا هم دوست لاتنا وکا امنا برزای که یکو منازم دست احکاری چه خماندان تا علا تاوی زرکا و گرانه کشتان سر دیاری که اونیسا خدای پامانی وکا پورتا وای چه تل ماسر واده کهوی زرکا واده که اونیسا بیشرف انسان زیاده ایمه کوا والا چه دو وزلان پا حقی بلی وگی هم دست کوام پس دولی او پلاری بیشرفا واخره له کوژان سره دې خبرې وکړه مامېشه ته زما غږ اورې دا خو باریوان ده مامېشه باریوان مامېشه زه له تا سره مینه نه لرم مخکې مې هم درسره مینه نه درلوده زه له هغې سره واده کوم زه ړوند وم ستا اصلي څېره مې ونه لیده باریوان زه احمق بم ته مې ونه پېژندې زه نور ستا غوندې خلکو سره هېڅ کار نه لرم خبر شوم چې غواړې له هغې سره واده وکړې دا د نظارت خانې نه څنګه راووته د درې قرانو ځمکو لپاره دې زه تباه کړم افسوس دی بی پتا افسوس دی بی پتا باری بان زده تبا کرم باری بان کما هم تا تبا نکلی زبا سڑای نیم موټر چر را روان دی ویدار وای زر کا وای و درېګو درېګو ملګری و درېګو هغه خو زموږ د زندان د کوترې په خوانه کې وژدن دی هغه بیچاره عسکر دلته څه کوي خبر ده سندرا ته نوی نی چه افکار دلتا پلتا نکوی آگی را ودرېږه ته چېرته تښتې دا خو باریوان ده خاینه باریوان ودرېږه ما تښته ودرېږه جلۍ دې د ځمکې په بدل کې واخېسته خو زه دې د ځمکې پروا نه لرم بې شرفه د زندان کوتره تښتې منډه کوئ د کنډو لورې ته مخامخ روانه ده مخامخ ته پکې مخه ونیسئ زر کوئ دا ډس چېرته وشو حسنه زر یې ځای پیدا کړه حسنه زر کوه قومندان صاحب هغه زموږ ممېش دی
باري ورخور پسي مني وحي داسه څنګه کې دشي تا هغه سم ولید سم ولید کومندان صاحب هغه همیش دی او رښتیا هغه خبره کې خبرې کولی اسکارانو منډه کوي منډه کوي حسن منډه کا داس کران دي سرکوا سرکوا ما تختباري فان تخبل خيانات حساب دي ما تراكفي ما تختا درتا وایم چې ما تختا تنور امړا شوې انداز مکاو مامیشا زه هیڅ کومه ګنا نه لرم باور وکا ما ته غوښه زه هر څه رښتیا رښتیا درته وایم نور نو غلې شه هم دومره دروغ بس دي زه نه غواړم چې ستا نور دروغ واورم دلته زمونږ د دواړو ژوند نور پای ته رسیږي داسې مه کوه مامیشه د خدای لپاره یو ځل زما خبرې ته غوږ شه نور نو غلی شه غلی شه ته زما ژوند دی زه په تا څنګه ډز وکړم مامیشه زه یوازې له تا سره مینه لرم خیر دې زما خبرې ته غوږ شه چې دا درد ختم شي زلفنن تلینه یار یار باغلار دروردون مادم ایرلمختی سنین مرادن نیه بنی آتاشلارا یاندردن نیه بنی آتاشلارا یاندردن مادم ایرلمختی